السلام علیکم کتن کو مونږ سره صوبیا خان ولاړه دا سو تعارف محتاج نه دی ځکه چې ټول دنیا پیژني او د دوی یو کمال دا هم دی چې دوی ټول تعلق میډیا سره دی ریډیو سره یا دین علاوه ټلویزیون ارس سره چې دی دوی یو سندره ویلې د بیبو بیبو او دغه بیبو لفظ زما په سمجھ کې نه راځي کنه چونکی مونږ هم سندرې لیکلې دي او سال فاس په ډیمانډ باندې راځي او سندره ډیره زیاته هټ شوې ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو هم ډیره مننه. تھینک یو سو مچ. او تکتونکو هم ډیره مننه ساتم چې دومره مینه مال راکو زما غانې ډیره زیاته لایک او ډیره زیاته پروموټ کړه. د ټولو مینه والو ډیره ډیره مننه. دا راته وای دا سندره د کوم سوچ ویلا لګه څنګه دی ویلا کنه لګه سندره ته د شوق مخه نه کو. بیسیکلی غانه ویل ډیر ګران کار دی او زما ډیر زیات شوق چې لکه غانو ویمبل چې زمون کمیونټی لکه نو خلک دا سوچ کې سر بدی یا ګډې دو طرف ته بزی یا بدی نو کارونه کې ملوث ما دا غوښته چې زما کمیونټی هغه لارې کولاو شي ولې دا سنگینګ چې دی دا هم یو ښه آرټ دی زموږ ماشاءالله زموږ کمیونټی څخه خلک ته چې هغه غوښتل چې موږ سنگینګ نه راشو خو پلیټ فارم چې وو هغه د نو اویلیبل زو نو ما یو سټپ پوښتنه کوم چې زما کمیونټی مخکې راشي او هغه هر ځای کې ولاړ شي. صحیح ده. خدای راته وایي چې دا سندره ویلې شو ډېر خلکو خوښه کړل کنه بعض خلک تنظیم کوي کنه سوي داسې قسم الفاظ خو نه راځي خلک وایي مرتا ته سندره ضرورت وو بیسیکلی ماشاءالله ما سره دومره خلکو مینه مال راکبه دې غانه باندې کنه چې ما دومره چې ما کم سوچ ساتل نو غین لکه ما وایي چې ما 75% یا 70% ما غانه ول خو ماشاءالله سونا بو خلکو وریدا او ماشي په خله باندې ما لګ ریسپانس راځي چې چرته ګرځم خلک به بیبو ګرځي سوبیا چې دا اوس بیبو شو بیبو سه پيو دا دا بیبو دا لفظ چې دی کنه لکه دا تاسو ور کړای ورته تاسو ورته ویلو دا زمونږ استاد دی ګلالي استاد هغه ما لپاره انتخاب کړو هغه چې دا لږ یو لفظ انتخاب کوم چې هغه غانه کې الفاظ خلک لایک کی نو هغه لفظ چې هغه انتخاب هغه کړو او زم چې کم شاعر او الفت سه نو هغه پکې ډیر زیات لفظونو ټکو باندې ډیر زیات توجه ور کړی میوزیک چیرې د ګلالي په سټوډیو کې نو دا چې ټول ټیم ورک پوه جو شي چې نو هغه خلک بیا ډیر او ریل سل د پاره ټیم ډیر ولګي در کلګ ریل سل خو چې اونه کې کنه نو بیا کار نه کوي نو ما ریل سل سره ډیر خواري کړم چې فرست ټایم غانه ویل به به نو ما په کم اس کم دوه هفته درې هفته بدل لگاتا اتل ما به یو یو لفظ یادو مې چې زما اوکل د سوچ چې خلک دا محسوس نه کوي چې دی لکه سیزن خلاص کړ ما دا محسوس کول چې خلک زما اوکل نه خوند واخلي خو اوس لګه نور مخې سندرو د اراده شته وای به زما هپی نیو لا نیو سونګ روان دي ټول منوال ان شاء الله لایک ټول منوال بغوري خپل شان سونګ مې ریکارډ کړی دي او ستاسو ویډیو پاتې ویډیو خپل منوال لپاره کوم او ان شاء الله ډېر ښه ویډیو به وي نو امید مې چې سم له تاسو به بوله منوال کې زما د نیو سونګ لپاره باندې منوال کوي. صحیح ده. او آینده کې همدا سي د سندرو لګه اراده ډېری دي کنه بس صرف وخت تور باندې بس سټارټ شو اغاز دی او دا به سندرې به زو وې مې ولې چې سندرې زه خو خوم او سندرې کې ما ته کوم مين نه ملاو شي زه خپل اډینس له ما غلنګ مين ور کوم. سم ده. ډېر زیاته مننه تاسو سندرې حواله سره مې نه تاسو نو ډېر مننه ډېر مهرباني.